د دې حالات په مطابقت باندې یو دوه درې شعرونه دي چې د هندوستان او پاکستان نه دی، دا بل جنگ دی. د هندوستان او پاکستان نه دی، دا بل جنگ دی. د دې نه شاته د کابل او د کابل جنگ دی. د هندوستان او پاکستان نه دی، دا بل جنگ دی. د دې نه شاته د کابل او د کابل جنگ دی. او استحصالي ټول طاقتونه په خپل منځ کې جوړ دي. استحصالي ټول طاقتونه په خپل منځ کې جوړ دي. همي دا صلح، همي امن، همي غل جنگ دی. استحصالي ټول طاقتونه په خپل منځ کې جوړ دي. همي دا صلح، همي امن، همي غل جنگ دی. او شاعر وروره په ټپو باندې ترې نه خلاصېږو. شاعر وروره په ټپو باندې ترې نه خلاصېږو. کوتک باخلو په میدان کې د عمل جنگ دی. شاعر وروره په ټپو باندې ترې نه خلاصېږو. کوتک باخلو په میدان کې د عمل جنگ دی. او ترهګرۍ سره چې څومره لاندې وتې نه یو، ترهګرۍ سره چې څومره لاندې وتې نه یو، ژوندون په خپله د ماکا او پل په پل جنگ دی. یو څلور شعرونه نور وایم بیا بس دی چې هله به قام شم چې بیرغ د اتحاد واخلمه، هله به قام شم چې بیرغ د اتحاد واخلمه، د ننګ جذبه او یدالله د در امداد واخلمه. هله به قام شم چې بیرغ د اتحاد واخلمه، د ننګ جذبه او یدالله د در امداد واخلمه. او د قامولۍ په شاعرۍ کې تهمتونه اخلم، د قامولۍ په شاعرۍ کې تهمتونه اخلم، خو خپل خپلوان به پکې وکنځم چې داد واخلمه. د قام په ضد که مې قدم پورته کو وبګورئ، د قام په ضد که مې قدم پورته کو وبګورئ، څو ورځې پس به پې دا ټول اسلام آباد واخلمه. دا مې ورته بله ورځ اسلام آباد په دې منځ کې ویل دی. د قام په ضد که مې قدم پورته کو وبګورئ، څو ورځې پس به پې دا ټول اسلام آباد واخلمه. او ما خو د دین په نوم مدام ترهګري کړې ده، ما خو د دین په نوم مدام ترهګري کړې ده. زما اعتبار څه دی چې نوم به د جهاد واخلمه. چې په دوه رنګۍ کې د ژوندون د بقا راز لټوي، په دوه رنګۍ کې د ژوندون د بقا راز لټوي. ګلخانه مړ مشي بلا دې د استاد واخلمه.